Auzubillahiminashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I am Dr. Ghulam Ahad and you are watching Dr. Ahad Academy. Dear students, so nanchi zamunga kum class de class ke badan munga the synthesis chikum types di haga munga discuss karu one by one. او هغه کې موږ دا خبره ایکسپلین کوو چې ټوټل سینتھیسس څه ته ویل شي او پارشل سینتھیسس څه ته ویل شي د ټوټل سینتھیسس او د پارشل سینتھیسس په منځ کې کوم ډیفرنس دی هغه ډیفرنس سایډ ته به هم وګورو سټوډنټسو د ټول نمخ کې چې موږ ټوټل سینتھیسس او پارشل سینتھیسس هغه موږ ډسکس کوو هغه نمخ کې به موږ دا پیژنو چې آیا سینتھیسس څه ته ویل شي ګوره یا ساتي سینتھیسس چې دی دا یو پروسس دی او په دې پروسس کې ارګینیک کمپاونډز هغه جوړیږي د لیوینګ ثینګز نه یا د نان لیوینګ ثینګز نه په لیبورټری کې نو چې دا کوم پروسس دا د دې پروسس دا کوم سټډي چې کیږي چې آیا د ارګینیک کمپاونډ دی دا د لیوینګ یا د نان لیوینګ ثینګز نه په لیبورټری کې جوړیږي نو دې پروسس ته ویل شي سینتھیټک کیمستري دا سینتھیټک کیمستري دا او سینتھیټک کیمستري کې څه کیږي چونکه زموږ فیلډ چې د ارګینیک سره ریلیټډ دی نو موږ دا وایو چې کله په لیبورټری کې ارګینیک کمپاونډ سینتھیسایز کیږي او د دې دا کوم سینتھیسس چې کیږي آیا دا د لیوینګ ثینګز نه کیږي یا دا د نان لیوینګ ثینګز نه کیږي نو دې ته موږ ویل شو ارګینیک سینتھیټک کیمستري اوس سټوډنټ دا خبره یا ساتي چې کله هم ارګینیک کمپاونډز په لیبورټری کې سینتھیسایز کیږي یا دا ارګینیک کمپاونډ په دې لیبورټری کې جوړیږي نو د دې جوړېدل چې کیږي د دې دا کوم سینتھیسس چې کیږي دا سینتھیسس دوه قسمه کیږي یو هغه سینتھیسس دی چې هغه ته موږ ټوټل سینتھیسس ویل شو او دویم چې کوم سینتھیسس دی هغه ته موږ پارشل سینتھیسس ویل شو ټوټل سینتھیسس څه ته وایي پارشل سینتھیسس څه ته ویل شي ټول د مخ کې موږ ټوټل سینتھیسس ته ځو ګوره چې کله یو ټارګټډ پروډکټ یو فائنل پروډکټ موږ ته حاصلول وي او د دې ټارګټډ پروډکټ یا د دې فائنل پروډکټ حاصلېدو لپاره یو سینتھیسس کیږي او دا سینتھیسس کیږي په مینی سټیپس کې یعنی مطلب دا پروسس کیږي خو دا پروسس کیږي د یو دوه نه په سیوا سټیپس کې کیږي نو دا څه قسمه سینتھیسس ته ویل شي ټوټل سینتھیسس مونږ چې کوم ډیفاین کړی دی هغه مونږ داسې ډیفاین کړی دی چې the conversion of cheap raw materials to final targeted products through many steps is called total synthesis. دغه موږ یو ډیفینیشن تاسو هم کړی چې کله cheap raw material وي او دغه cheap raw material دا ته کنورټ کې final targeted product دا through many steps نو دې سینتھیسس ته ویل شي ټوټل سینتھیسس تاسو یو چیپ را مټیریل نه دا چیپ را مټیریل ته فائنل پروډکټ ته کنورټ کې او د دې د کنورژن کیږي په مینی سټیپس کې دې ته ویل شي ټوټل سینتھیسس د دې لپاره موږ ایگزامپل ولرو چې فارمیشن اف فارمیک ایسډ فرض کړه موږ ټارګټډ پروډکټ دی فارمیک ایسډ موږ فارمیک ایسډ په لیبورټری کې جوړو نو آیا دا فارمیک ایسډ چې کله سینتھیسایز کیږي د جوړیږي دا په څو سټیپ کې کیږي د دې لپاره دا دی چې موږ چیپ را مټیریل اخلو چیپ را مټیریل هغه چې هغه سسته وي ارزان وي مثلا موږ سره میثین CH4 چې کله CH4 موږ کنورټ کوو in the presence of oxidizing agent نو دې به کنورټ کیږي په پهلا سټیپ کې CH3OH چې میتانول دا میثین ملاول کنورټ کیږي میتانول دا او فردر چې کله د میتانول اکسیډیشن وشي نو دا کنورټ شي فارمالډیهایډ تا او دا فارمالډیهایډ دا کنورټ شي فارمیک ایسډ تا نو د کوم فارمیک ایسډ چې دلته سینتھیسایز شو د جوړ شو دا څو سټیپ کې راغلي 1 2 3 more than one steps یعنی دا کم از کم په 3 steps کې دا فارمیشن وشو so the formation of formic acid is called total synthesis دا په ټوټل سینتھیسس کې راځي بل ډیفینیشن موږ دا څنګه کولی شو چې کله زموږ سره موږ یو ټارګټډ یا فائنل پروډکټ حاصلو د موږ سینتھیسایز کوو او د دې د سینتھیسس لپاره موږ نیو روټ چې کوم دی هغه انټروډیوس کوو
او already د دغه کمپاوند لپاره کوم چې مونږه فائنل پروډکټ یې زموږ د مونږ حاصلو یا مونږ سنتسایز کوو د دغه لپاره د مخکې د اولډ روټس چې کوم دي هغه موجود وي ته په نوي میتھډ جوړې او زوړ میتھډ هم شته دی نو دې پروسس ته هم ویل شي ټوټل سنتسس مثلا فار ایگزامپل to introduce new route for the synthesis of compound for which some old roots already exist. ته یو نوی روټ جوړې یو نوی پروسس ته ډیولپ کې او د دې لپاره د مخکې د روټ شته دې سنتسس ته هم ویل شي ټوټل سنتسس فار ایگزامپل the formation of urea چونکه یوریا چې کوم دی دا فرست ارګینیک کمپاوند دی چې دا په 1828 کې فریډریک وولر جرمن کیمسټو د په لیبارټری کې د سنتسایز کړل او دا یوریا د سره سنتسایز شوی امونیم سایلیټ چې کله د هیټ کو امونیم سایلیټ چې دا انارګینیک کمپاوند دی د کله په لیبارټری کې د هیټ کو د جوړ کو یوریا او یوریا څه شي دا یو ارګینیک کمپاوند دی اوس دا یوریا فارمیشن خود وکړو لیکن دا یوریا چې کوم دی دا خود مخکې موجود په ارګینیک کیمستري کې او دغه یوریا اصلي دا د میملز د یورین نو په دې وجه باندې د دې نوې روټ ډیولپ کولې لہذا دې سنتسس دا ویل شي ټوټل سنتسس نو فارمیشن اف یوریا چې دا سره دا ټوټل سنتسس سیکنډ راځو پارشل سنتسس پارشل سنتسس څه ویل شي چې ګور کله مونږه فائنل پروډکټ یا ټارګټډ فائنل پروډکټ اچیو کوو دا مونږه حاصلو او د دې فارمیشن چې کوم دی هغه وشي یا په ون سټپ کې وشي یا د یو نه په دو سټپ کې میکسیمم وشي نو دا څه قسمه سنتسس ته ویل شي پارشل سنتسس او مونږ وایو چې د دې ټارګټ پروډکټ حاصلول لپاره موږ انټرمیډیټ استعمالو سټارټینګ میټیریال به زموږ صحیح دا انټرمیډیټ وي مثلا the conversion of an intermediate product into final targeted product through one or few steps is called partial synthesis. ستاسو intermediate دی دغه intermediate ته convert کې په یو سټپ کې یا میکسیمم په دوه سټپ کې فائنل پروډکټ دا د دې پروسس ته ویل شي د سنتسس ته ویل شي partial synthesis. فار ایگزامپل فارمیک ایسډ دی کوم وایي چې موږ فارمیک ایسډ جوړو او موږ فارمیک ایسډ سنتسایز کوو لیکن دا غي د سنتسس لپاره موږ فارمالډیهایډ واغستو دا فارمالډیهایډ موږ واغستو دا فارمالډیهایډ موږ کنورټ وستا فارمیک ایسډ ته نو دا فارمالډیهایډ دلته څه دا انټرمیډیټ دی او دې سنتسس ته موږ ویل شو پارشل سنتسس نو دا زموږ سره د ټاپک چې کوم زموږ سره دی ټوټل سنتسس پارشل سنتسس ټوټل سنتسس هغه ته وایي چې هغه کې فائنل پروډکټ اچیو کیږي فائنل پروډکټ سنتسایز کیږي د سټارټینګ میټیریال نه یا د چیپ را میټیریال نه ټو مینی سټیپس از کالډ ټوټل سنتسس پارشل سنتسس هغه سنتسس دی چې پاره کې انټرمیډیټ هغه کنورټ کیږي فائنل پروډکټ دا ون سټپ کې یا میکسیمم په دوه سټپ کې دا څه سنتسس دی ویل شي پارشل سنتسس دا زموږ د ټاپک ان شاء الله نیکسټ ټاپک چې دی هغه سره بیا زه لرم تر هغه وخت پورې اجازه تعلق